په دې معاشره کې د یو بل خوف او د یو بل يرولو دغه ډېر زیات رواج دی. خو د هغې اصل سبب دا دی، دوه خبرې دي. که څوک په ټوکه کې دا کار کوي نو هغه د جهالت د وجې نه کوي، چاته پته نشته دی چې دا په شریعت کې ناروا کار دی. او کم خلک چې قصدن مسلمانان یری د هغې د دین د کمی په وجه باندې، د اسلام او د ایمان د کمی په وجه باندې، د هغې د بېدینۍ په وجه باندې چې د هغې د دین سره سروکار نشته دی، د هغې په بنیاد باندې ټول مسلمانان یری. الله چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه څومره فرمایي، څومره موږ ته په دې باب کې تاکید کوي. عبدالرحمن ابن ابی لیلہ رحمت اللہ تعالی علیہ مشہور تابعی دے فرمائی وی ما ته د نبی صلی الله علیه وسلم صحابو حدیث بیان کړی دی چې هغې وایي موږ د نبی صلی الله علیه وسلم سره یو پیرې په سفر باندې روانو، بیا په یو ځای کې پړاو وغورځېده، یو مسلمان هلته پروت دی، په دې کې یو کس ورغی او هغه سره یو پړی ورسره وه، پړی ترې راواغسته. د حدیث دوه مطلبه کېدلی شي. دا مطلب مشارحین د حدیث بیانوي چې هغه پړی ترې راواغسته، هغه اوده و، یعنې تختاوی ته ګپې ورسه لګاو، په ټوکه کې د هغه نه پړی تختاو، هغه پرې رابیدار شو. یا دا دی بای شارحین وایي چې پړی اوس هلته ورسره و نو هغې په داسې طریقه باندې د هغه په دې خېټه باندې یا د هغه په دې خپه باندې راواړو چې ګنې هغه دا خیال وکړي دا چېرته ماړ دی. خلک دا یو بل یروي که نه؟ نو هغه زر راپاڅېده او ویرېده په دغه ټیم کې. نبي صلی الله علیه وسلم په دغه ټیم کې ویله لا یحل لمسلم ان یروع مسلما، حلال نه دي د مسلمان دپاره چې هغه د بل مسلمان ویروي. اگر چې را په ټوکه کې و لیکن ورته وایي مسلمان له پکار دی چې بل مسلمان دي ویروي. او د هغې وجه هغه اوس ډاکټران ښه بیانوي، هېڅ پته نه لګي بعضې اوقاتو کې د انسان دا زړه د ډېر دهشت د وجې نه، د ډېر هیبت د وجې نه استکار پرېږدي، هټ اډیک هم د دې وجې نه خلکو ته رسي، یا د ډېر خفګان د وجې نه، یا د ډېر خوف د وجې نه انسان ته بس هارټ اټیک کېږي، زړه کار پرېږدي، هلته هېڅ پته نه لګي په دغه ټیم کې ته سبب وګرځېږه د قتل د ده د وژلو دپاره ته سبب وګرځېږي. نو لا یحل لمسلم ان یروع مسلما، حلال نه دي مسلمان دپاره چې بل مسلمان هغه ویروي. دا په ګپ کې هم داسې کار نه کوي. امام ابو داود صحیح سند سره دا حدیث نقل کړی دی. دا زمونږ په دې معاشره کې څومره دا کارونه کوي، خاص کر نوجوان طبقه هغه څومره دا کار کوي، غلط طریقې سره یو بل یری را یری، څوک د شپې خلک یری، څوک د ورځې خلک یری. دا غلط کار دی. ګورې دا ګناه کبیره ده، دا بل قسم ګناه کبیره نن مونږ بیانوو. گناہ کبیرہ غټه گناہ ده چې څوک په داسې طریقه باندې خپل مسلمان ورور هغه یری، خوف او خشیت کې واقع کوي. ګوره یو مزاح ته یو گپ شپ لګول دي هغه جدا خبره ده، لیکن پای کې خوف نه وي، پای کې خشیت نه وي.